کله چې ته د قربانۍ چاړه په لاس کې اخلي فکر مه کوه چې دا یوازې د یو حیوان ذبح کول دي. نه، دا د انسان او الله ترمنځ د وفادارۍ تړون دی، د مینې امتحان دی، د نفس ماتول دي او د هغه څه قرباني کول دي چې ته یې تر هر څه ډیر خوښوي. خو دا فلسفه له کومه پیل شوه؟ ولې تر نن ورځې دا عمل ژوندی دی؟ او ولې د نړۍ میلیونونه انسانان د ابراهیم علیه السلام هغه درد بیا تکراروي چې زرګونه کاله مخکې د مینا په دښته کې پیښ شو؟ دا یوازې یوه مذهبي کیسه نه ده، دا د انسان د روح تاریخ دی. کیسه له هغه عصره پیلېږي چې ځمکه د شرک په تیارو کې ډوبه وه. انسان د خپل خالق پر ځای او خپلو لاسونو جوړو معبودانو ته سر ټیټاوه او حقیقت د زورواکانو تر سیوري لاندې خاموش شوی و. په همدې زمانه کې الله یو ماشوم نړۍ ته راولېږه، هغه ماشوم چې وروسته به د توحید تر ټولو ستر علمبردار او د وفادارۍ تر ټولو لوړ مثال ګرځي. دا د ابراهیم علیه السلام کیسه ده، د هغه انسان کیسه چې د حقیقت موندلو لپاره یې ستورو ته وکتل، سپوږمۍ یې وازمایله، لمر یې وڅاره، خو زړه یې د هغه ذات په لټه کې و چې نه غروب لري او نه فنا کیږي. او کله چې خپل رب وپیژاند نو الله هغه د داسې امتحان لپاره وټاکه چې تر نن ورځې د قربانۍ فلسفه ورباندې ولاړه ده. تر ټولو تریخ حقیقت دا و چې د ابراهیم علیه السلام خپل پلار آزر هم د بوتانو جوړونکی و. هغه بوتان چې خلکو به د خپلو حاجتونو لپاره لمانځل د ابراهیم علیه السلام د پلار په لاسونو جوړېدل. ابراهیم علیه السلام د داسې کور په صحن کې لوی شو چې د توحید پر ځای پکې شرک ژوند کاوه، خو د هغه زړه د حقیقت په لټه کې و. ابراهیم علیه السلام لا د ماشومتوب په عمر کې د خپل چاپیریال پر حقیقت فکر کاوه. هغه به د پلار جوړ شو بوتانو ته کتل او حیرانېده به چې څنګه انسان خپل لاس جوړ شوي ته سجده کولی شي. ویل کېږي کله چې به آزر هغه د بوتانو خونې ته پرېښود، ابراهیم علیه السلام به بوت ته وویل که رښتیا خدای نو خبرې وکړه، خو بوت به چوپ پاتې و. همدلته د ابراهیم علیه السلام په زړه کې د حقیقت د لټون لومړۍ پوښتنه را پیدا شوه. کله چې ابراهیم علیه السلام د عقل او فکر عمر ته ورسید نو یوه ورځ یې خپل پلار ته په ډېر ادب وویل: پلاره، ولې د داسې شي عبادت کوي چې نه اوري، نه ویني او نه تا ته ګټه رسولی شي؟ دا یوازې د یوه زوی پوښتنه نه وه، دا د حقیقت غږ و چې د شرک د کور له منځه راپورته کېده. خو آزر چې ټول عمر یې د همدې بوتانو په جوړولو او لمانځلو کې تیر کړی و، د ابراهیم علیه السلام خبرې د خپلې عقیدې او مقام پر ضد وګڼلې. هغه په قهر شو او ورته یې وویل که له دې خبرو لاس وانخلې نو له کوره به دې وشړم. خو ابراهیم علیه السلام چوپ نه شو، ځکه د هغه زړه نور د ډبرو په خدایانو نه قانع کېده. ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته په نرم خو کلک غږ وویل: پلاره، ما ته هغه علم راغلی چې تا ته نه دی راغلی، نو زما پیروي وکړه، زه به تا سمې لارې ته بوزم. خو آزر لا هم په خپل غرور کې بند پاتې و. هغه وویل: آیا ته زما له معبودانو مخ اړوې؟ که نه درېږي نو زه به دې سنګسار کړم، له ما لرې شه. او هماغه شیبه وه چې د کور فضا بدله شوه، د پلار او زوی ترمنځ د عقیدې دیوال پورته شو. ابراهیم علیه السلام پوه شو چې حق کله کله د خپلوانو د له لاسه ورکولو قیمت غواړي، خو هغه حقیقت ته شا نه کړه. له هغو خبرو وروسته د آزر او ابراهیم علیه السلام ترمنځ واټن نور هم زیات شو. ابراهیم علیه السلام نور هغه کور ته د پخوا په شان نه کتل. د هغه لپاره اوس د کور تړاو د حقیقت تر تړاو کمزوری شوی و. هغه له خپل پلار او قوم سره په نرمه خو کلکه ژبه خپل دعوت جاري وساته. خلکو ته یې وویل چې دا بېسا بوتان نه اوري، نه ګټه رسوي او نه زیان دفع کولی شي. خو قوم یې د حقیقت منلو ته تیار نه و، ځکه حقیقت تل د عادتونو او دودونو پر وړاندې سخت تمامیږي. بالاخره دا اختلاف دومره ژور شو چې ابراهیم علیه السلام له خپل کور او خپل قوم څخه وشړل شو. هغه یوازې پرېښودل شو، خو د حقیقت لاره یې پرې نه ښوده او همدلته د هغه د ژوند هغه ستر فصل پیل شو چې وروسته یې د نمرود له اوره د کعبې تر ودانۍ پورې د تاریخ مسیر بدل کړ. د ابراهیم علیه السلام د زمانې په هغه ټولنه کې اخترونه د دینی شعور پر ځای د رسمونو او خرافاتو ورځې وې. خلکو به د خپلو بوتانو په نوم ځانګړې ورځې جوړولې.
معبدونو ته به تلل او قربانۍ به یې ورکولې او خوشحالۍ په نوم به یې د همدې بېسا مجسمو شاوخوا نڅاوي او جشنونه کول. دا اخترونه د شکر پر ځای د ناپوهۍ تکرار و، چیرته چې انسان د خپل خالق یاد هیر کړی و او د خپلو لاسونو جوړو معبودانو ته به یې د خوشحالۍ نذرانې وړاندې کولې. همدغه فضا و چې ابراهیم علیه السلام پکې د توحید غږ پورته کړ او خلکو ته یې وښوده چې حقیقي عبادت د ژوند معنا بدلوي، نه د رسمونو تکرار. کله چې په ښار د اختر ورځې راورسېدې، خلک ټول د خپلو معبودانو د لمانځلو لپاره له ښاره ووتل. معبدونه ډک شول خو ښار تش پاتې شو. ابراهیم علیه السلام دا فرصت ولید. هغه یوازې پاتې و او د بوتانو خونې ته ورغی. هلته چوپتیا وه. یوازې د ډبرو هغه مجسمې ولاړې وې چې خلکو خدایان ګڼل. ابراهیم علیه السلام د حقیقت په ژور یقین سره هغوی ته وکتل او وی ویل: ولی تاسو نه غږیږئ؟ ولی مرسته نه کوئ؟ بیا یې د خپل دعوت هغه ستر ګام پورته کړ چې د باطل د نظام په زړه یې ټکان راوست. نو ابراهیم علیه السلام په ډیرې آرامۍ سره خو د یقین په پوره قوت د بوتانو لوري ته لاړ. هغه لوی بوت ته یې وکتل او وی ویل: آیا تاسو خبرې نه کوئ؟ چوپتیا وه. بیا یې یو تبر راواخیست. هغه بوتان یې یو په بل پسې مات کړل. ټول یې وپرځول. یوازې یو لوی بوت یې پرېښود چې خلک کله راشي له هغه وپوښتي چې دا ټول چا مات کړي دي. بیا یې خپل تبر هم د هغه لوی بوت پر اوږه کېښود او له معبد څخه ووت. دلته د تاریخ هغه صحنه جوړه شوه چې د باطل تر ټولو ستره خاموشه رسوایي وه. کله چې خلک له خپلو اخترونو او جشنونو راستانه شول، معبد ته ننوتل، نو یوه سخته صحنه یې ولیده. ټول بوتان مات پراته وو، ټوټې ټوټې وو او یوازې یو لوی بوت ولاړ و او د هغه په اوږه پورې تبر ځړېده. د ښار فضا په یوه شیبه کې بدله شوه. خلکو وویل: دا چا وکړل؟ یو چا وویل: موږ به یې ونه منو، دا لوی جرم دی. او یو بل وویل: ابراهیم و چې تل به یې د بوتانو پر ضد خبرې کولې. او همدلته ابراهیم علیه السلام راوستلی شو. د خلکو په منځ کې ودرول شو او پوښتنه ترې وشوه: آیا دا تا وکړل؟ زموږ له معبودانو سره دې څه کړي دي؟ هغه په آرامۍ سره ځواب ورکړ: مګر دا لوی بوت دا نور نه دي مات کړي. که خبرې کوي له هغه وپوښتئ. دا ځواب یوازې یوه خبره نه وه. دا د ټولې باطل عقیدې پر وړاندې د عقل او حقیقت تر ټولو لوی وار و. خو خلک خاموش نه شول، ځکه حقیقت کله ناکله د منلو پر ځای د انکار سره مخ کیږي. هغوی وویل: ته پوهیږې چې دا خبرې نه کوي. ابراهیم علیه السلام ورته په آرام خو ژور یقین سره وویل: نو بیا تاسو ولې هغه شیان لمانځئ چې نه خبرې کوي، نه اوري او نه ګټه رسولی شي؟ په هماغه شیبه کې فضا درنه شوه. د خلکو په زړونو کې شک راوټوکېد، خو د دودونو زولنې لا هم پرې ټینګې وې. د ابراهیم علیه السلام دا صحنه د یوې لویې مقابلې پیل و. اوس نور بحث نه و پاتې. اوس د حق او باطل ټکر ته لاره خلاصه شوې وه. د خلکو په زړونو کې د غصې اور بل شو. د حقیقت خبرې هغوی ته د منلو نه وې. نو یې د ځواک لاره ونیوله. هغوی پریکړه وکړه چې ابراهیم علیه السلام ته سزا ورکړي. هغه باید د خلکو په مخ کې ودرول شي، د ښار لویه محکمه جوړه شي او بیا اور ته وغورځول شي. داسې اور چې د انسانانو په تاریخ کې یې ساری نه و. هغوی غوښتل ابراهیم علیه السلام په همدې اور کې وسوځوي څو د توحید غږ ختم کړي. خو همدلته د تاریخ هغه بل فصل پیلیږي، چیرته چې اور د خدای امر ته سر ټیټوي، نه انسان ته. کله چې ابراهیم علیه السلام د اور لپاره تیار کړی شو، ټول ښار ورته راټول شو. اور داسې بل و چې لوګي اسمان ته ختل او خلک په دې یقین و چې نور به د توحید دا غږ خاموش شي. ابراهیم علیه السلام په منجنیق کې کېنول شو او د اور منځ ته وغورځول شو. خو دلته هغه معجزه وشوه چې د تاریخ قانون یې بدل کړ. الله وفرمایل: ای اوره، پر ابراهیم سوړ او سلامت شه. او اور سوځونکی پاتې نه شو، بلکې آرام او سلامت شو. ابراهیم علیه السلام له اور راووت، ژوندی او سالم. او همدلته خلک حیران پاتې شول، ځکه چې ځواک د انسان نه و، بلکې د الله و. له اوره د ابراهیم علیه السلام راوتل یوازې یوه پیښه نه وه. دا د یوې عقیدې ماتې وه او د بلې عقیدې پیل. خو د نمرود غرور لا ختم شوی نه و. هغه فکر کاوه چې ځواک د تاج او تخت په لاس کې وي. نو یې ابراهیم علیه السلام ته وویل: ستا رب څوک دی؟
ابراهیم علیه السلام په آرامۍ سره وویل زما رب هغه دی چې ژوند او مرګ یې په لاس کې دي. نمرود چې د غرور په نشه کې ډوب و غوښتل د ابراهیم علیه السلام د دلیل ځواب په بل چل ورکړي، نو یې ظاهري ثبوت وړاندې کړ. هغه وویل زه هم ژوند ورکولی شم او هم مرګ. بیا یې 2 بندیان راوستل، یو بې ګناه سړی یې خوشي کړ او بل یې اعدام کړ او خلکو ته یې وویل وګورئ زه هم ژوند ورکوم او هم مرګ. خو دا یوازې یوه ظاهري تېرېستنه وه، نه د ژوند حقیقت نه د مرګ واک پکې و. ابراهیم علیه السلام نور د بحث له ظاهري لوبې تیر شو او د حقیقت هغه ټکی یې راوړ چې هیڅ پادشاه یې نشي ځوابولی. زما رب لمر له ختیځه راخیژوي او لویدیځ ته یې پرې باسي. یوه شیبه چوپتیا شوه، ځکه دلته خبره د انسان د واک نه ووتله، دا د کائناتو د نظم خبره وه. نمرود هیڅ ځواب نه درلود، غرور یې مات شو، ژبه یې بنده شوه او همدلته خلکو ته څرګنده شوه چې ځواک، علم او سلطنت د حقیقت پر وړاندې هیڅ ارزښت نه لري. کله چې نمرود پر وړاندې د ابراهیم علیه السلام دعوت نور هم څرګند او قوي شو، د هغه د قوم زغم ختم شو. ویل کېږي چې د مخالفتونو او فشارونو له زیاتېدو وروسته نمرود او د هغه حلقې پریکړه وکړه چې ابراهیم علیه السلام له خپل چاپیریال څخه لرې کړي. هماغه و چې ابراهیم علیه السلام له خپل ټاټوبي څخه هجرت ته مجبور شو. هغه د بابل له ځمکې ووت او د شام یا سوریې لور ته یې سفر وکړ. خو دا هجرت یوازې د ځمکې بدلون نه و، دا د یوې بلې سترې مرحلې پیل و، چیرې چې د ابراهیم علیه السلام ژوند د امتحانونو، سفرونو او د ایمان د عملی څرګندونو په نوي فصل بدل شو. د شام په لور د هجرت له سفر وروسته ابراهیم علیه السلام هلته د یوې مبارکې ښځې سره مخ شو، سارا بیبي، چې د ایمان، وقار او پاکوالي یوه بیلګه وه. د زمانې د حالاتو له مخې د هغوی ژوند یوازې په لیدنه ختم نه شو، بلکې د نکاح تر مبارکې اړیکې ورسید. بیبي سارا د ابراهیم علیه السلام د ژوند هغه ملګرې شوه چې د دعوت په سختو لارو کې ترڅنګ ودرېده. د هجرت، صبر او امتحانونو په هر پړاو کې د وفادارۍ مثال وړاندې کړ او همدلته د ابراهیم علیه السلام د ژوند یو نوی باب پرانستل شو چې وروسته یې د تاریخ تر ټولو سترې ازموینې ته لاره هواره کړه. کله چې ابراهیم علیه السلام د شام سیمې ته ورسید، هلته فضا له پخوا نه ډیره بدله وه. خلکو لا هم د ستورو، سپوږمۍ او لمر پر حرکتونو خپل باورونه تړل او د طبیعت د نښو پر ځای د حقیقت پر ځای تصورات تعقیبول. په همدې چاپیریال کې ابراهیم علیه السلام بیا د توحید غږ پورته کړ. هغه خلکو ته وویل دا ستوري چې تاسو یې لمانځئ دا هم راختل لري او هم پریوتل، او هغه څه چې راخیږي او بیرته پریوځي هغه خدای نه دی. هغه هڅه کوله چې انسان د کائناتو له نښو څخه تر هغه حقیقي خالق پورې ورسوي چې نه زوال لري، نه بدلون او نه پای. خو د خلکو ذهنونه له کلونو دودونو سره تړلي وو او د حقیقت منل ورته اسانه کار نه وو. همدلته د ابراهیم علیه السلام د دعوت یو بل مهم فصل پیل شو چې د سوچ، دلیل او فطرت پر بنسټ ولاړ و. کله چې ابراهیم علیه السلام د ستورو د عبادت پر ضد د توحید غږ پورته کړ، خلک په لومړیو کې نرم نه شول. هغوی د خپلو پخوانیو عقیدو دفاع پیل کړه. ویل چې دا دودونه د پلرونو له زمانې پاتې دي او پرېښودل یې اسانه نه دي. ځینو یې بحث ته راودانګل، ځینو یې د مسخرو لاره ونیوله او ځینې بیا په زړه کې شکمن شول، خو جرأت یې نه درلود چې حقیقت ومني. ابراهیم علیه السلام بیا هم په صبر او حکمت سره هغوی ته دلیل وړاندې کاوه. هغه به ورته یادوله چې هر څه چې بدلیږي او له منځه ځي د عبادت وړ نه دي، خو د ټولنې د بدلون سرعت تل ورو وي، ځکه چې انسان یوازې په دلیل نه بلکې په عادت هم تړلی وي. او همدلته د دعوت هغه ازموینه پیل شو چې ابراهیم علیه السلام صبر او استقامت یې لا پسې څرګند کړ. کله چې د شام په سیمه کې د دعوت فضا نور هم درنه شو او د خلکو مخالفتونه زیات شول، ابراهیم علیه السلام بیا د سفر پریکړه وکړه او هجرت یې وکړ. هغه له هغه ځایه ووت او د مصر لور ته یې هجرت وکړ. دا سفر یوازې د ځای بدلون نه و، بلکې د دعوت د لړۍ دوام و. هر ځای چې بلاړ د توحید پیغام به یې له ځانه سره وړو. په مصر کې هم هغه له نوې فضا سره مخ شو. مختلف دودونه، مختلف باورونه او د ځواک او واک ځانګړی نظام. خو ابراهیم علیه السلام د خپل پیغام له بیانولو نه لاس وانه خیست.
هغه هلته هم خلکو ته د یو الله د عبادت بلنه ورکول او د انسان د فکر د ازادۍ غږ یې پورته کاوه. او همدلته د هغه د ژوند یو بل مهم فصل پیل شو چې وروسته یې د تاریخ تر ټولو لوی ازموینې ته لاره هواره کړه. په مصر کې د هغه وخت واکمن په اړه ویل کېدل چې د ښکلا او ښځو په وړاندې سخت حرص درلود. کله چې دوی هماغلته ورسېدل نو بی بی سارا د مصر پاچا خپل ماڼۍ ته احضار کړه. د واک او غرور یو دروند سیوری پروت و. ویل کېږي کله چې سارا د هغه واکمن له سخت حالت سره مخ شوه نو د هغې د ایمان او دعا په برکت داسې واقعه رامنځته شوه چې د ماڼۍ فضا یې بدله کړه. هغه پاچا چې مخکې د خپل زور په واسطه هر څه کول ناڅاپه د الهي عبرت سره مخ شو چې د غرور ټولې پردې یې ورڅخه پورته کړې. په همدې شیبه کې د هغه زړه نرم شو او د ظلم اراده یې له منځه ولاړه. او یوازې دا نه چې سارا یې خوشې کړه بلکې د احترام په توګه یې هغې ته یوه وینځه هم ډالۍ کړه چې هاجره نومېده. دا واقعه د دې نښه ګڼل کېږي چې کله د الله قدرت څرګند شي نو د انسان تر ټولو قوي غرور هم د عاجزۍ په حالت بدلیږي. د ابراهیم علیه السلام د عمر په اړه په روایاتو کې دا څرګندېږي چې هغه د ژوند ډیری برخه د صبر، هجرت او امتحانونو په لار کې تیره کړې ده. کله چې هغه له مصر وروسته له سارا او هاجرې سره خپل ژوند ته دوام ورکړ نو لا هم د اولاد ازموینه د هغه د ژوند یوه اوږده دعا پاتې وه. سارا بې اولاده وه او ابراهیم علیه السلام د الله نه د نیک اولاد دعا کوله. ویل کېږي کله چې ابراهیم علیه السلام ډیر لوړ عمر ته ورسید د ځینو روایتونو له مخې شاوخوا د 80 کلونو په شاوخوا کې و نو الله تعالی هغه ته د زوی زیری ورکړ. خو دا زوی د سارا له لارې نه بلکې د هاجرې څخه پیدا شو. د هغې هاجرې چې د سارا په غوښتنه او خوښه یې له ابراهیم علیه السلام سره نکاح کړې وه او د هغې د نکاح ثمره اسماعیل علیه السلام و چې د ابراهیم علیه السلام د اوږدې دعا او صبر ثمره وه. او همدلته د ابراهیم علیه السلام د ژوند یو بل ستر فصل پیلیږي چې د وفادارۍ او قربانۍ تر ټولو لوی امتحان ته یې لاره هواره کړه. کله چې اسماعیل علیه السلام ابراهیم علیه السلام په کور کې سترګې پرانیستې نو د کلونو دعاو او صبرونو ثمره څرګنده شوه. هغه ماشوم د پلار لپاره یوازې یو زوی نه و بلکې د زړه آرام، د سترګو رڼا او د اوږدې دعا ځواب و. یو وخت راغی چې ابراهیم علیه السلام ته د داسې امر ازموینه ورکړل شوه چې د انسان عقل یې له درکه عاجز پاتې کیږي. او همدلته د قربانۍ هغه ستر باب پیل شو چې د اسماعیل علیه السلام د نوم سره تل پاتې شو. ویل کېږي چې د ابراهیم علیه السلام د ژوند په یو بل پړاو کې هغه ته د الله له لوري دا لارښوونه ورکړل شوه چې هاجره او اسماعیل علیه السلام یو داسې وچ ځای ته یوسي چیرته چې د الله د کور بنسټ ایښودل کېده. ابراهیم علیه السلام هغوی د مکې د اوسني ښار په هغه وچه او یوازې صحرا کې پرېښودل چیرته چې نه اوبه وي، نه خلک او نه د ژوند نښې. دا پرېښودل بې پروایي نه وه بلکې د یو ستر الهي پلان برخه وه چیرته چې د ایمان، توکل او قربانۍ یوه نوې نړۍ جوړېده. هاجرې په یقین سره وویل که دا د الله امر وي نو الله به موږ نه ضایع کوي. او همدلته د زمزم د اوبو معجزه را څرګنده شوه چې د تاریخ د یوې نوې تمدني کیسې پیل وګرځېده. کله چې ابراهیم علیه السلام، هاجره او کوچنی اسماعیل علیه السلام په هغه وچ ځای کې پرېښودل شول نو د اوبو نښه هیڅ نه وه. د ماشوم تنده زیاته شوه. هاجره وارخطا شوه خو له الله یې امید مات نه شو. هغه د اوبو په لټه کې د صفا غونډۍ ته وخته. هلته یې شاوخوا وکتل خو هیڅ یې ونه لیدل. بیا مروه ته روانه شوه، بیا صفا ته ولاړه او همداسې یې 8 ځله منډې وکړې. دا یوازې منډې نه وې، دا د یوې مور د امید، ویرې او توکل ترمنځ جګړه وه. او همدلته د الله رحمت راښکاره شو. د زمزم اوبه را څرګندې شوې له هغه ځایه چې هیڅ چا یې هم تصور نه کاوه. او همدغه حرکتونه د صفا او مروه په نوم د حج د مناسکو یوه تلپاتې برخه شوه. کله چې ابراهیم علیه السلام، هاجره او اسماعیل علیه السلام په هغه وچه او بې آبه سیمه کې پرېښودل شول نو د زړه له اخلاصه یې د الله حضور ته لاسونه لپه کړل او دعا یې وکړه: ای ربه، دا ځای امن وګرځوه.
یعنی داسې یو ښار جوړ کړه چې دلته وینه تویېدل، ویر او ظلم نه وي، بلکې امن او سکون وي. هغه وخت هلته هیڅ ښار نه و، یوازې صحرا وه، چوپتیا وه او یوازې د ایمان یوه کوچنۍ کورنۍ وه. خو د ابراهیم علیه السلام دا دعا د تاریخ بنسټ شو. وروسته هماغه ځای مکه وګرځېده او د امن کور یعنی کعبه پکې ودان شو. او تر نن ورځې پورې د همدې دعا اثر دی چې خلک د نړۍ له هر ګوټ نه هلته د امن، عبادت او وحدت لپاره راټولیږي. وخت تیر شو. اسماعیل علیه السلام په همدې وچې صحرا کې رالوی شو. خو دا عادي لویدل نه و. دا د صبر او طبیعت له سختیو سره د انسان د جوړېدو کیسه وه. هغه له ماشومتوبه د خپل پلار ابراهیم علیه السلام د سترګو رڼا و، د سفرونو ملګری، د کارونو مرسته کوونکی او د کور د بار شریک. کله به چې ابراهیم علیه السلام له مکې څخه لرې کېده، نو زړه به یې د همدې زوی په موجودیت آرامیده. خو کله چې اسماعیل علیه السلام ځوان شو، د خپل پلار د ژوند تکیه وګرځېد، د کور کارونه یې ورسره جړلا کړل او د ژوند اړتیاوې سره تقسیم کړې. همدلته د ژوند هغه ستر امتحان نږدې کېده چې د پلار او زوی د اړیکه یې د یوې داسې ازموینې پر لور بیوله چې تر نن ورځې د انسان د وفادارۍ تر ټولو لوړ معیار بلل کېږي. یوه شپه ابراهیم علیه السلام یو عجیب خوب ولید، او دا عادي خوب نه و، بلکې د وحی پیغام و. هغه ولیدل چې خپل زوی اسماعیل علیه السلام قرباني کوي. سبا یې زړه دروند و، خو د الله امر واضح و. هغه خپل زوی ته په نرم غږ وویل: ای زما زویه، ما په خوب کې ولیدل چې زه تا ذبح کوم. اسماعیل علیه السلام پرته له ویرې ځواب ورکړ: ای پلاره، هغه وکړه چې امر درته شوی، انشاءالله ما به له صبر کوونکو ومومې. دلته د تاریخ تر ټولو درنه صحنه جوړه شوه. پلار د مینې له مخې نه، بلکې د ایمان له مخې حرکت وکړ او زوی د تسلیمۍ تر ټولو لوړ مثال وګرځید. کله چې ابراهیم علیه السلام د الهي حکم د عملي کولو لپاره روان شو، شیطان هڅه وکړه چې دا لوی امتحان ګډوډ کړي. ویل کېږي چې شیطان څو ځله د بیلابیلو طریقو له لارې راغی. کله یې د پلار په زړه کې د شفقت نوم واچول، کله یې د زوی د ځوانۍ دردونه یاد کړل، او کله یې د خلکو د خبرو ویره ورپه زړه کړه. خو ابراهیم علیه السلام د الله د رضا په وړاندې هیڅ خبره مهمه ونه ګڼله. هغه هر ځل د شیطان وسوسې په کاڼو وویشتې او له خپلې لارې ونه ګرځېد. وروسته اسماعیل علیه السلام سره یو ځای هغه ځای ته ورسېدل چې د امتحان ځای و. هلته دواړه د تسلیمۍ په حالت کې ودرېدل. پلار چاړه په لاس کې نیولې وه او زوی په صبر ولاړ و. خو همدلته د تاریخ هغه شیبه راورسېده چې د انسان د نیت حقیقت پکې څرګندېږي. کله چې دواړه د امر ځای ته ورسېدل، فضا بالکل بدله شوه. چوپتیا درنه وه او زړونه له ایمان او احساساتو ډک وو. ابراهیم علیه السلام د خپل زوی مخ پر ځمکه کېښود او د الله حکم ته د تسلیمۍ لپاره یې چړې ته لاس ور. خو په هماغه شیبه کې د الله له لورې ناره وشوه: ای ابراهیمه، تا خپل خوب رښتیا کړ. دا یوازې د امتحان پای نه و، دا د وفادارۍ اعلان و. الله د اسماعیل علیه السلام پر ځای یو عظیم ذبح یا قرباني نازل کړ، او ابراهیم علیه السلام ته یې وویل چې دا ستا د ایمان ازموینه وه، نه د زوی وینه. الله جل جلاله د اسماعیل علیه السلام پر ځای یو پسه یا عظیم ذبح یا قرباني نازل کړ، او ابراهیم علیه السلام ته وویل شول چې دا ستا د ایمان ازموینه وه، نه د زوی وینه. او همدلته د قربانۍ هغه سنت پاتې شو چې تر نن ورځې د امت د عبادت برخه ده. د هغه ستر امتحان وروسته فضا بدلیږي، نه یوازې د ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام لپاره، بلکې د انسان د تاریخ لپاره. هغه چاقو چې باید د وینې جریان پیل کړی وای، د رحمت په امر بې اثر شو، او د اسماعیل علیه السلام پر ځای یوه لویه قرباني وړاندې شوه. پلار او زوی دواړه په ژړا او سلګو پرېوتل. دوی شکرونه ویستل، ځکه دوی پوه شول چې دا یوازې قرباني نه وه، دا د ایمان تر ټولو لوړ تصدیق و. او همدلته د قرباني فلسفه روښانه شوه چې الله ته نه وینه رسیږي نه غوښه، بلکې نیت، زړه، اطاعت او تقوا مهمه ده.
کله چې انسان د الله لپاره خپل محبوب شی پریږدي نو هغه هیڅکله نه ضایع کیږي. او همدا و د ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام د وفادارۍ کیسه. د بابل د تیارو نه پیل د مکې معظمې تر رحمت او له بت ماتولو نه د زوی تر قربانۍ پورې. دا یوازې تاریخ نه دی، دا د ایمان ژوندی تعریف دی او تر نن ورځې چې مسلمانان قرباني کوي نو یوازې یو عمل نه تکراروي بلکې د هغه پلار او زوی یاد تازه کوي چې الله ته یې نه ویل نو وزده. قربانۍ مو قبولې او لوی اختر مو نیکمرغه. که دا ویډیو مو خوښه شوی وي نو لایک یې کړئ او په کمنټ کې دا راته ووایاست چې په ټولنیز لحاظ د قربانۍ پر فلسفه زموږ پوهه تر کومه حده ده او که زموږ چینل ته نوي یاست نو سبسکرایب لا یاده مه باسئ.